السلام علیکم دوستان، څنګه حال اخی؟ امید ساتم چې خبرې ملګرو زای ما اصرار خان او تاسو یوټیوب چینل ګوره هیلت پښتو ټی وی. نو دوستانو، نن نوی ویډیو چې زمونږ دانو دا د شربت نیوډیټ په باره کې د داغې د فارمولې په باره کې به تاسو له معلومات درکو. نو دوستانو، ویډیو طرف ته به ځو، خو داغې نه مخکې تاسو ته یو ریکوست کوم چې زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټۍ نشان ووهئ چې زمونږ هلته لاړ شئ چې بیا دا نوټیفیکیشن په ذریعه تاسو ته وخت په وخت نوې ویډیو میلاویږي. نو دوستانو، ویډیو طرف ته به ځو، خو ویډیو سکیپ نه کوئ، اخره پورې وګورئ. راځئ چې ویډیو طرف ته لاړ شو. نو ملګرو، تاسو کتلی شئ دا شربت نیوډیټ دی. د دې فارموله چې ده دا سیپروفلاکساسین فارموله ده، اسامي کمپنی ده او 125 ملي ګرام دی. نو دوستانو، نوم څه اهمیت نه لري، اهمیت چې لري نو دا تاسو فارموله به اهمیت لري. تاسو دا فوکس په فارموله پکار دی چې تاسو پوهوئ، ځان پوه کوئ، دا به فارموله پوه کوئ، زده کول په فارموله تاسو را پکار ده. نوم څه اهمیت نه لري. نو دا سیپروفلاکسین فارموله ده او 125 ملي ګرام دي. په دې کې 2 ملي ګرام راځي 125 او 250 ملي ګرام راځي. نو فارموله چې کوم ده سیپروفلاکسین ده، نو سیپروفلاکسین دا سسیز دی او د دې د رسه د پاره تاسو استعمالولی شئ. نو ملګرو، سیپروفلاکسین چې دی نو دا انټي بایوټیک دی. انټي بایوټیک څه ته وایي؟ انټي بایوټیک هغه دوایي ته وایي چې کوم دوایي تاسو د زخم لپاره استعمالوئ، لکه انفیکشن لپاره. نو هغه هغې ته انټي بایوټیک وایي. کومه بیماري چې بیکټیریا ختموي، وایرس ختموي، جراثیم ختموي، نو هغې ته انټي بایوټیک وایي. نو ملګرو، انټي بایوټیک په باره کې به تاسو له معلومات درکوو او سیپروفلاکسین فارموله کې به هم تاسو لپاره سیپروفلاکسین تاسو په کم انفیکشن کې ختمه استعمالولی شي. او ردا اهم رول چې کوم دی په کم انفیکشن کې دی، کم زخم کې دی. نو ردی چې کوم دی نو به مثلا د تاسو په هر قسم زخم انفیکشن کې استعمالولی شي. پرس کا یا مری خراب وي، سینه خراب وي، په سینه بلغم وي، په جسم سکین باندې، په بدن باندې څه زخم وي، راغې د باره په آرام د تاسو استعمالولی شي. تشو مجازو کې زخم وي، ټایپایډ به د تب وي، دا سينور څومره قسم چې زخم نه باقي تاسو دا استعمالولی شي. وملګرو، دا یو چن سيزونه دي چې پای کې هغه زخم کې دا ډېر خسته کار کوي، خاص کر داغي د پر ردي کار چې نو ډېر زبردست دی. نو هغه طرف ته بزو، هغه کم زخم د شیدا پکې خسته کار کوي او ردي ریزلت پکې زبردست دی، داغي د پر خاص کر دا جوړ دي. نو نمبر 1، نمبر 1 خو دا تاسو پرس کمی چازو کې زخم وي، وینه راځي یا نو پکې راځي او ډېر زیات نو وي، وینوي زخم وي، نو داغي د پاره د تاسو استعمالولو شي. پای کې ډېر زبردست او خسته ریزلت دی. سیپروفلاکسین چې کم دی نو دا تاسو پای کې استعمالولو شي، لکه د تشو مچازو کې زخم وي، پرس کې زخم وي کې وینه پکې یا راځي یا نو راځي، داسې نور څه قسم زخم وي، نو هغې د پاره د تاسو استعمالولو شي. ګردو کې زخم وي، نو هغې د پاره تاسو د استعمالولو شي، خسته ریزلت دی. دویم نمبر چې په بدن کې ټایپایډ تب وي، ټایپایډ تب وي، نو ټایپایډ تب د پاره دا بهترین دوایي ده. سیپروفلاکسین پاره انټي بایوټیک خسته کار کوي پای کې، نو تاسو دویم نمبر پای کې استعمالولی شئ. دریم نمبر بعضي ماشومان راغو خېټه بار بار خرابېږي، خلک ولا پلایجیل ورکی، بسمال شربت ولا ورکی، یا ټیکشي سب ورځې د پاره یا د سر ټیکیږي. نو هغه وجه صحیح، هغه وجه دا چې راغې ماشوم په خېټه کې بکټیریا ده، وایرس دي، جراثیم دي، پکې هغه به وجل غواړي. داغې د وجې بار بار خېټه خرابېږي، نو هغه به مونږ څنګه هغه بکټیریا او جراثیم ختمو؟ نو هغه به مونږ د نیوډیټ سیپروفلاکسین انټي بایوټیک په ذریعه به مونږ ختمو. نو دریم کم دغه چې دی اهم رول چې دی نو دا په خېټه کې چې کم جراثیم وي، کم بکټیریا، نو هغه ختموي. بار بار خېټه خرابېده شو یا په خېټه باندې درد راځي یا داسې چینجي وي وغیره، نو هغې د پاره دا تاسو ورکولی شئ، هغې کې تاسو دا استعمالولی شئ. نو دا درې سیزونه چې دي په دې کې د ټایپایډ شو، د تشو مچا زخم شو، او په خېټه کې چې کوم انفیکشن وي، کوم وایرس وي، کوم جراثیم وي، کوم بکټیریا وي، د هغې د پاره شوي. اوس د دې طریقه استعمال څنګه دی؟ طریقه استعمال یې داسې ده چې دا پاوډر دی، دا به تاسو اوبه به ښه وخوټ کوئ، به واپس سیخي کوئ، په دې کې خپل مقدار دغه مقدار پورې به نه خفه کېږئ، اوبه به هغې پورې به دا بوتل اوبو نه ډک کوئ او مکس پې کوئ. یو چمچ سحر، یو ماښام، دوه ټایمه به دا ورکوئ، سحر ماښام دوه ټایمه، او 7 ورځې پورې چې کوم دی وو ورځې لپاره به دا تاسو ورکوئ. د وو ورځو نه به زیات نه ورکوئ. په یوه خبره به یاد ساتئ چې د یو کان نه کم ماشوم وي نو دا غلا تاسو نه شئ ورکولی. د یو کان نه چې عمر سیوای نو هغې نه هغې له ورکولی شئ. یو کال عمر یا د هغه نه سیوای نو د هغې له استعمالولی شئ. د یو کان نه ښکته ماشوم له تاسو نه شئ استعمالولی. نو ملګرو، نننۍ ویډیو زموږ چې کوم ونه دا به سیپروفلاکسین په باره کې وه. نو که ویډیو ستاسو خوښ شوي نو لایک کوئ، کمنټ کوئ او ملګرو سره شیر کوئ.